اللہ فرمائی وَكَلْبٌ بَاسِطٌ ذِرَاعَيْهِ بِالْوَسِيدِ فرمائی سپی تا گورے چه دا غار پا خلق اخپل اخپی اگدے کڑی دے او پروت تے یا رب مون خو با قرآن وائیو تبا مون تا پا دے ہم ثواب را کوئے پا دے قلب ٹکی بتا مون تا دیش نیکان را کوئے قلب خو سپی تا وائی اللہ فرمائی ہاں زکا بیاد رکھو چه دا زمان نیکانو سارا ناستا کڑی تو دے بدیے تو چه سمرا بدیے خوچ نیکانو سره کینی اللہ بتا تو دا نیکانو پا نظر باندے گوری نمائی عزت مندو قدر مندو 309 کالونا بعد بید روس بادشاہ را غیر مسلمان بادشاہو یملی خپاسے دو بازار تلاڑے دوی تا لوگا محسوس شوا چه صدر لراوڑما وی قتل چه ہر زی لکا مسلمانو خارتا چوارش مقصد چیرتا یا اللہ لکلی چیرتا یا رسول اللہ لکلی چیرتا سوالاتو لکلی پتہ لگی چه دا مسلمانو ملک تے دے چراغ حالات بدل شوی دی سکہ روبا سلا اگر نان بائی تے تنوری تے آوار کڑلا اگر چه سکہ واقعستا ویدہ دی سرا کڑا وی سمی دا روپای میں در کنا ویدہ دا کمی زمانی مالا رکھے وی کمی زمانی پرون میں اڑا خرس کنی ہوں ننے تالا در کن نمائی عزت مندو اگر پوشو چه خبر بیلا دی پدے که دی بادشاہ شورتیان ولاڑو فوراً لاڑ بادشاہ تا پا دی وقتی و فتنہ پورتا شیو خلقو با قیامت نمانلو دا بیدیروس بادشاہ دیر نیک سڑا و دبا دا دعا کولا یا رب ایو دا سے عجیبہ کرشمخ کارا کے چه دا خلق آخرتو منی قیامت و رزین خلقو انکار شروع کردائی دے نو بادشاہ پا منڈ سر دا سڑای را او گختلو سکی او قتل ویدہ خود دکیانوسی سکا دے دکیانوس بادشاہ خونن 300 کالا مخ کے تیر شوئے دے تاسو سنگی نو دا طول خبر ورطا بیان کر بادشاہ ور سر روان شو سر د خپل رفقاو ما عزت مندو چې کله نږدې راغله نو دوی خپل منځ کې غېږې ورکړه وایي دا خو موږ باندې خلک خبر شوي دي دی هم وردن نشو بس الله یوه هوا پې باندې راوستله قرآن کې الله فرمایي یو خوا سوری دی بل خوا سوری دی لمر چې را اوچتېږي اول اول په دوی باندې لګي بالکل په هوا کې پراته دي الله فرمایي بالکل صفا ہوا کے پرات دیا و بیا چھ پریوزی اخیر کے دان مردوی تخکارے گی اللہ فرمائی دمرا روب میں ای خود دے چھ سوک دوی خواتا نزدے نشی ورد لے سو زلہ بادشاہانو کوششات کری دی لخ کرے ور لے گلی دی اللہ پا دوی باندے ہوارا وستے اوچت کری اللہ فرمائی ما دوی خواتا روب ای خود دے